تاسو پیژندل چې ډومین څه ته وایي ان سمپل ورډز د ویب سایټ نوم دویم دغه راځي اپشن هغه دی د هوسټینګ اوس یو خبره ده دا ما دغه کولاو کو ویب سایټ لیټ سپوز ویکیپیډیا ما کولاو کو په دې کې دا ټیکسټ دی دا ایمیجز دي دا هر څه چې دا یو ډیټا ده نو دا ډیټا سٹور شوی کوم ځای ده او دا ماته شو کېږي څنګه نو د دې ویکیپیډیا چې کوم دی د دوی خپل یو هوسټینګ هغسې اوس هوسټینګ څه ته وایي هوسټینګ یو قسم له سروس دی دا یو کمپیوټر یو سروري چې دا یو فاست ټایپ کمپیوټر د انټرنیټ سره کنیکټ او د 24 اورز رن کېږي د 24 غنټې لګیا رن کېږي او په دې باندې مختلف سافټویرز دا رن کېږي او هغه اکسس نو مطلب دا که زه یو ویب سایټ وزټ کم نو ماته هغه ویب سایټ ښه نو دا ویب سایټ په یو سرور باندې په یو کمپیوټر باندې په یو هوسټینګ باندې پروت دی چې دا هغه ځای نه دې ته او هغه د انټرنیټ سره کنیکټ دی نو زه دې ته رسایي کولی شم او دا زه ویو کولی شم اکسس ماته میلاویږي د دې که فرض کړه دوی په هوسټینګ کې مسله راغله د څه د لاسه هغه کمپیوټر بند شو نو که زه بیا دا ویب سایټ وزټ کوم نو دی به ماته وایي د سایټ کانټ بي ریچډ ماته به څه نسته ایرر راکوي چې دا مسله ده او د دوی سرور به ته اکسس نشي کېدی سرور خراب دی تاسو به دا لیدلی مې اکثر کې سرور ډاون وي ویب سایټ سرور ډاون دی او اکسس ورته نه کېږي نو دغه شانتې هوسټینګ چې دی دا بس یو سټوریج دی چې ستاسو د ویب سایټ فایلز په هغې باندې سټوري ستاسو ویب سایټ په هغې باندې 24 اورز رن کېږي او هغې ته خلک اکسس کولی شي نو ویب هوسټینګ چې دی بیا اوس په هوسټینګ به څنګه اخلو د هغې لپاره فری هوسټینګ هم شته که زه فری نوم سرچ کړم سوري فری 000 هوسټ ویب 000 ویب هوسټ دا یو فری هوسټینګ دی تاسو دا هم یوز کولی شئ ایز پریکټس پرپس لپاره نور هم ډېر شی دی ایوارډ سپیس یو بل دی ایوارډ سپیس یو بل دی یو زیډ هوسټ آی تھنک یو بل هم دی زیډ هوسټ په نوم سره ډېر شی دي تاسو چې کله ګوګل کې سرچ کړئ ډایرکټ فری هوسټینګز تاسو ته به هوسټینګ آی تھنک هوسټینګ ناٹ هوسټینګز نو تاسو ته به ډېر شی لیست راواخلي چې کم کم موجود دي تاسو کتی شئ نو ایوارډ سپیس هم د پریکټس پرپس لپاره یوز کولی شئ فری هوسټینګ دلته کې پکې دا آپشن موجود دی فری هوسټینګ باندې چې تاسو کلیک کړئ نو تاسو له به پریکټس لپاره فری هوسټینګ درکړي 00 هوسټ هم بالکل فری دی او دا د پریکټس پرپس لپاره که فرض کا پریکټس وشو تاسو بیا ځئ او یو کلاینټ له ویب سایټ جوړوئ یا ځان ویب سایټ جوړوئ او یو پریکټیکل ویب سایټ بیلډ کوئ د هغې لپاره بیا د فری هوسټینګ نه یوز کېږي د هغې لپاره بیا ځان هوسټینګ بای کوو د هوسټینګ بای کولو لپاره ډېر شی کمپنیز دي اګین ما نیم چیپ وزټ کړی و د هغه لپاره د ډومین لپاره د دوی سره هوسټینګ هم موجود دی ما ګوډیډي وزټ کړی ګوډیډي ما د ډومین لپاره وزټ کړی د دوی سره هوسټینګ هم موجود دی بیا د دوی د هوسټینګز ډفرنټ پلینز دي دلته کې په دې هوسټینګ باندې ما کلیک کوم موسټلی کم شیرډ هوسټینګ که زه سرچ کړم دا لږ چیپي نو تقریبا 1 پوینټ موسټلی ما خیال دی دغه $1 $2 پورې پر منث د دې چارجز دي بیا دلته کې دا بله کمپني ده ویب سایټ دغه ګوډیډي د ډومین نیمز هم پرووایډ کوي د هوسټینګ هم پرووایډ کوي هوسټینګر دی سایټ ګراوند دی مختلف ته هوسټینګر دا یو بله کمپني د بلو هوسټ سایټ ګراوند دا ټول کمپنی چې دا هوسټینګ پرووایډ کوي نور هم ډېر شی دي که سرچ کوئ چې ټاپ هوسټینګ پرووایډرز نو تاسو ته به له دې رزلټ هم میلاو شي چې کم کم کمپنیز دي بیا امیزان ویب سروسز AWS چې دی دا هم کلاؤډ سروسز دي هوسټینګ ټایپ دی بیا د ګوګل هم دي د ګوګل فایر بیس دی ګوګل کلاؤډ دی ګوګل کلاؤډ دی ګوګل فایر بیس دی دغه شان د مایکروسافټ هم دی مایکروسافټ ازور دا د په سرچ کې ما ته الریډي راغستی دی دا د مایکروسافټ سروسز دي نو موسټلی دا شیرډ هوسټینګ هم یوز کېږي ورډپریس هوسټینګ هم د دوی سره بیا دلته کې پلین شته تاسو ډفرنټ بیا د هغه بای کولی شئ ډفرنټ هوسټینګ پلینز تاسو کتی شئ نو دا و د هوسټینګ باره کې خو بیا اګین مونږ چې دی مونږ به خپل کمپیوټر یوز کوو د ویب سایټ پریکټس لپاره مونږ ته به د ډومین او د هوسټینګ ضرورت نه راځي او هغه به تاسو وینئ په یو څو نیکسټ ویډیوز کې چې دا به مونږ څنګه یوز کوو خپل کمپیوټر به څنګه سیټ اپ کوو